بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين زيم عبد الله شيرين تاسو ګورې swatpost.com منور دا وخت سره دا سیمه شرناسته چې هغه پخپل هم بیمار ده زوی هم بیمار ده خوده په سو ورځې مخکې سید شریف هسپتال ته تللو د هرنی اپریشن لپاره نو هغه کامیاب نه شو او ډاکټرانو سره په هغې کې ګپله کړې ده راځي چې په دې حواله سادنه ته پوښتنه وکړو سیده داسې څه شوي دي زما نوم انوار الحق مونږ لاړو دي ځینې هسپتال ته غوره ته دغه شپږ ساله اپریشن دی ستا اپریشن هغه دغه ته زه دننه کړم هغه واټ ته که نه اپریشن له علاوه سامان مونږ په خپلو پیسو باندې هغسې صرف د هغو ډریپ هغه اوبه په خپلې سیرنج به هم زمونږ نور صرف د هغو هغه کټ چې وو هغه قدرې سرکاري وو نور هر څه زمونږ خپلو اپریشن چې ما وکړو زه 19 اپریل باندې زه چې راویستم په کټ کې نیمه بې هوشي راله راکړې وه چې کله زه په هوش کې راغلم ما په ځان لاس ووهه نو زه هغه مخکینی شانی وم نو هغه ما سره دا نه بل زوی را سره هغه ته ما زما په دې اپریشن باندې شک دی دا خو زه چې څنګه وم هقسې هر نی خو بار راوځي که نه او هقسې بار وه یو هغه هلته کې شپه وه یو بابو ونیو د ډاکټرانو خو پته نه لګي زیار پېژنې به نه شي دا عام سړی دی که ډاکټر دی لږه دغه پکې نه کېږي هغه راغی لاس ماسې ووهوي دا صحیح دی دا به ښه شي نو مونږ کور ته سبا له جوټې کړو کور ته یې راوستو بیا په لسمه ورځ بیا ټانکۍ کولولو به راشي ټانکۍ کولولو ته چې مونږ لاړو بیا هم هغه ډاکټر ته وي چې په ما کې فرق دی لکه زه چې څنګه وم هغه شان یم که نه هله مخکې خو لا ښه وم اوس خو زخمي شوم نو هغه لاس ووهو زخم یې وکړو دنیا دا پرسوک دی وخت سره به دا ښه شي بیا د نن نه څلور ورځې مخکې زه لاړم دو ته میمو نه یو پټ لاړم خو زما په خپل ځان باندې شک و ځکه سریش 15 کاله به ما باندې دغه مرض راغلی و نو دا تجربه یې ما سره وه نو هغه ډاکټر ته ما وي ما دا ته ما وګوره دی زما خو دا فرق دی نو هغه چې زه وکتم نو ما ته وي چې او دا هرنی خو پازی ده که نه چې ولیکې مونږ اخلو نو بیا دو ته مې دا قصه وکړه زه لاړم دو را سره بیا شک نه پرون را سره دوم لاړه نو بیا را بل ډاکټر ته مونږ ځانو خو نو هغه چې زه وکتم نو هغه مې چې لکه ستا د اپریشن ناکامیابه دی جالۍ پکې نه دی لګولې او جالۍ تاسو اخیستې وه جالۍ اخیستې وه که نه او کټ کړي دي کټ کړي دي که نه ها دې را وړې وه سامان ټول چې ټوټل سامان اغولي جالۍ چې هغه چې نور سامان لیکنو جالۍ به پکې نه دي کله د دې خو دی خو دا خو سو زر نه پیدا کېږي که اوس ته ډاکټر خو ته وه ما ته شری کې زه به د شتور نه را وړم که نه چې تا نه لیکلی جو زه به نه را وړم چې ته ولیکې زه به خامخا را وړم خو پریشن وه غټه خبره وه څه تکلیف دی اوس ما ته دا تکلیف دی چې مخکې خو زه جوړم اوس زخمي یم نو اوس هغه هر نه چې ده دغه بهر ده او کله بیا دل راځي کله هغه ډاکټر راځي بیا ګولۍ نورې لیکل دي هغې خورم او لکه اپریشن صحیح شوی نه دی نو دغه خبره ده چې لکه ما ته ته سرکاري هسپتال نه نیم ها سرکاري هسپتال نه ته نیم مطمئن مطمئن نه ما خو ته وی صرف دغه یو ډریپ دغه یو سیرنج کې دغه نور ټول مونږ راوړو مطمئن نه ته سره پکې د سړی علاج هر نه په اپریشن نو کې اسانه اپریشن دی تاسو ته پته ده نو دا اوس زخمی کړم اوس دومره تعدي را باندې کوله پرون مې چې نن دل اپریشن کوو او که بیا راته د پیر ورځې خود بیا راشه نو ما خو مونږ بیا دې ته بیا څنګه دې ته راشو یو پیر دغه کار وشو بله پیر وشو بله پیر بیا کېږي هم نه زموږ سره دا زوی موجود دی چې هغه په دې حواله څه خبرې کوي دا چې زما یې نام الحق نوم دی دا چې دی چې مونږ هسپتال ته بوتو ده ته ما یې چې زه دلته پرایویټ کوم مونږ 8000 روپۍ قرض کړي وي چې زما د موبایل دوکان دی نو د ما ته وی چې پرایویټ نه کومه سرکاري هسپتال کې د خلکو وي ډاکټران خي زه په سرکاري کې کوم دته ما سرکاري داسې پته نه لګي نو زه د سرکاري کوم چې ما سرکاري ته بوځکه چې د خبره خو مونږ نشو دغه کولی نو هلته چې مونږ بو د 2-3 ورځې د اخر کړو بیا هغه چې کوم سامان واخو مونږ په خپلو پیسو راوړو ډاکټران به کله راتله او کله به نه راتله ټوله کیسه څه ګډه وړه وه جي نو بیا چې دلی اپریشن ته یې وردنده کړو نو بیا ما ته یې چې ته دوایانې راوړم زموږ خو چې تعلیم نشته ما چې به سره اخیسته ما به دغه شټور والنه تپوس کوو دا څه شی دی دا څه شی دا پسو دی ځکه چې انپړه یو که نه جي نو هغه چې دغه جالۍ پیسې اخیستې جي د جالۍ پیسې زموږ نه اخیستې وي هغه شټور والنه چې ما اخیستو نو هغه ما ته مې دا جالۍ ده او دا شی مونږ دنده کړه نو پرون چې مونږ دی بوتو جی نو هغه ډاکټر وی چې د دې جالۍ نه راغول دا ډېر غلط کار شوی دی نو مې دا به تاسو لګول وکند خو انسان په صحت کې کار کول داسې آسان غو نه دی خو به تاسو کوشش کوئ احتیاط به کوئ ژوند انسان وی نه وی دا غلطی کیږي نو مې څنګه غلطی کیږي یاره وی زه چې تاسو کولای شئ هغه وکړه دا د سرکاري محکمې مون ته خبره او جواب او عمران خان چې وی ما هغه چلو کومه تبدیلی راسته هغه خو هیڅ څه یو کړم زموږ د فرد وخت به ایدا مونږ یې سکه نور غریبانان هم غرق مونږ به بل چانه پیسې راوړو دوباره به خو د خلک غرق دا وړېره نه چې زه په عمل کې کدا چری نو غریب سړی خو واجی پاتې نشي دا غریب سړی وسالي دا غریب سړی مثال خو بیا سپی دی مینوال تاسو دا انور الحق ماماجی او دا انعام الحق خبر واوري دي
او هغه د چارواکو ته زورونه وکړه چې سید شریف انتظامی کم عمله چې دا نو هغه زم سره رویه ډیره زیاته خراب ده او موږ د خپل اپریشن نه مطمئنه زم لا کافی پیسې لګیدلې دي څنګه جزانان یو څنګه اعلی چارواکو ته اپیل کوو چې زم سره دې امداد وکړي شي او کم سیدا انتظامی د اسپیټال دی نو دې خلاف تیز سخت ایکشن واغسته شي.